أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نظام topic there damping and damped oscillation. صحیح شو. اول definition ته وګورئ any effect which is used چې هغه سره پر استعمالېږي to reduce چې کم کړي the amplitude of vibrating body and finally stop it is called damping and the oscillation is called damped oscillation. ګوره هغه افیکټ چې هغه کمی د امپلیټیوډ د وایبریټینګ باډي امپلیټیوډ چې هغه ورو کمی او صحیح شو او په اخر کې and finally stop it vibrating body amplitude چې کوي reduce کوي یو خبره شو and finally stop it او چې بیا ایسته وې درې نو د موږ شی وي ډیمپ ورته وایي او دغه اسیلیشن د موږ شی وي ډیمپینګ اسیلیشن ورته وایي زموږ دویم ډیفینیشن دا چې ما په نوټس کې لیکل ځان سره چې any oscillation in which the amplitude of oscillating quantity decreases with time ګوره decreasing with time is known as damping oscillation. ګوره دا زموږ یو string دی یو شو دا موږ پرې سیسته اټیچ کړی دی بلکې موږ داسې ویوز پیدا کړه نو اوله کې د oscillating body amplitude دا دی کنه ډېر هائی دی صحیح شو دې ځای کې څه وایي amplitude ورته وایي دا amplitude دی دا یو امپلیټیوډ دی نو دا امپلیټیوډ اول کې ډېر هائی دی دا امپلیټیوډ چې رو ډیکریز کېږي ګوره هغه رو چې دلته کم شو بیا دلته ښه کم شو دلته ښه کم شو دلته ښه کم شو اخر سټاپ شو زیرو له راغی نو دې په نامې د موږ ته څه شوی ډیمپینګ وایي او دې اسیلیشن د موږ څه شوی ډیمپینګ اسیلیشن ورته وایي نه ګورئ د اګزامپل داسې وینئ که نه په دې کې چې دا ویوز نه دی د دې امپلیټیوډ دلته هائی دی دلته بیا لږ کم شوی دلته کم شوی دی او پاسنۍ سایډ خو دی اخر سټاپ شوی داسې نه نو دې په نامې د موږ څه وایو damping ورته وایي او د اسیلیشن ته موږ شوی damped oscillation ورته وایي ګوره سمپلي دا ډیفینیشن دی چې هغه افیکټ چې هغه ریډیوس کوي د امپلیټیوډ ګوره د امپلیټیوډ ریډیوس کړی که نه دلته سی وایي هلته بیا لږ کم دی هلته کم دی هلته کم دی رو سټاپ شي او وایبریټینګ باډي ده که نه وایبریشن کوي صحیح شو او فاینلي سټاپ کوي په اخر کې سټاپ کو ګورئ ټایم سره دا شی کوي ټایم سره د امپلیټیوډ کمیږي او اخر سټاپ شي دې ته موږ شوی ډیمپینګ ورته وایي یا damped oscillation ورته وایي دویم اگزامپل یې زموږ سره سیمپل پینډولم ګوره سیمپل پینډولم داسې وینئ که نه موږ داسې وایو سمال ماس دی بب د دغه سره اټیچ دی سپرینګ سره او داسې موشن کوي ګورئ صحیح شو داسې موشن چې کوي ګوره اول کې موږ دا یو سایډ اخیستی دی ګوره دلته چې نه دی د دې ډسپلیسمنټ شی دی ایکس دی د امپلیټیوډ دلته هائی دی بیا دلته رو کم شوی دی ګورئ ایکس ناټ و بیا دلته بیا ښه کم شوی ایکس بل ناټ و بیا دلته ایکس چې نه دی زموږ سره مین پوزیشن دی که نه په دې ځای کې شی کې سټاپ کېږي نو په دې ځای کې بیا شی سټاپ شوی دی اخر ګورئ لاول امپلیټیوډ شی دی سمپل پینډولم دلته هائی بیا دلته لږ کم شي بیا دلته بل لږ کم شي بیا دلته ښه کم شي نو سټاپ شي نو دې په نامې ته موږ څه وایو دې ته وایو ډیمپینګ اور damped oscillation نو دا زموږ سمپل یو سمال لیکچر و په دې کې به داسې انشاءالله څه مشکل نه وي سمپل خبرې دي چې کله د وایبریټینګ باډي امپلیټیوډ سلولی ډیکریز کېږي او اخره کې سټاپ شي نو دې ته موږ شوی ډیمپینګ ورته وایو او دې اسیلیشن ته موږ شوی damped oscillation ورته وایو صحیح شو دا یو اگزامپل و چې دا دلته نه و د اگزامپل کې ما داسې لاین ډاټډ لاین مې اخیستی دی دا مې د دې وجه اخیستی چې دا امپلیټیوډ دلته هائی دی بیا دلته کم دی دلته کم دی دلته کم دی اخر سټاپ شوی دی دلته مې بیا داسې اخیستی دلته دی رو ډیکریز کېږي ګورئ چې ډیکریز شي او سټاپ شي اخر اول کې دا چې دا پینډولم داسې لاړ شي نو رو دی امپلیټیوډ رو کمی اخر سټاپ ته راشي ګورئ دا سمپل پینډولم چې ته واخلې که نه داسې نو دا داسې موشن کوي یو داسې بل داسې موشن کوي صحیح شو داسې راځي بیا داسې ځي نو کله داسې رو امپلیټیوډ رو کمیږي بیا دې ځای کې ته راشي دې ځای کې ته راشي بیا دې ځای کې ته راشي رو اخر داسې راشي مین پوزیشن ته راشي او دا مین پوزیشن زموږ څه شی په دې باندې ډسپلیسمنټ زموږ څه شی زیرو وي نو دې په نامې ته موږ د ډیمپینګ وایو دې اسیلیشن ته موږ څه وایو damped oscillation ورته وایو